بل پلو د پاکستان جمهور رئیس آصف علي زرداري پارلمان د خپل وروستۍ وینا په ترڅ کې دې ته وهڅوه چې د توندلارو په وړاندې چې د پاکستان په وړاندې د ګڼ شمېر ستونزو څخه یوه لویه ستونزه او اندېښنه ګڼل کېږي خپلې مبارزې ته دوام ورکړي. هغه دا وینا څو ساعته وروسته له هغې وکړه چې څو تنو توندلارو د پولیسو په جامو کې د ناتو پر یو اکمالاتي کاروان باندې چې په افغانستان کې خپلو سرتېرو ته ضروري مواد او تجهیزات ورسول برید وکړ او څو تنه یې پکې ووژل. هغه په خپله وینا کې دا هم ویل چې د بې پیلوټه الوتکو بریدونه د منلو وړ نه دي. زرداري د ټاکنو ګټونکی نواز شریف ته د مبارکۍ تر څنګ د هېواد د اقتصادي ودې په برخه کې د پرمختګ هیله هم څرګنده کړه.